السلام علیکم. زه یم ټیکنیکل پښتون ستاسو په درانه خدمت کې یو ځل بیا حاضر یم. د نن په دې ویډیو لیکچر کې به زه ستاسو سره شیر کوم د ایکسل 10 هغه فیچرز کوم چې ستاسو ایکسل سکلز به د زیرو څخه هیرو جوړ کړي. په دې کې ډیټا مینیپولیټینګ، اورګنایزینګ، سټورینګ اینڈ انالیسس شامل دي. مایکروسافټ ایکسل نن سبا د انډستری یو ډیر امپورټنټ ټول جوړ شوی دی. د دې لیکچر د اټینډېدو نه پس تاسو به د یو بګنر یوزر نه یو انټرمیډیټ یوزر جوړ شئ. په دې ویډیو لیکچرز کې به موږ تاسو سره شیر کوو د مایکروسافټ آټو سم فیچر، کویک ایکسس ټول بار، شارټ کټ مینیو، کویک انالیسس ټول بار، آټو فل، فلیش فل، چارټس اینڈ گرافز، ریکمنډډ چارټس، سورټینګ فلټرز او ټیبلز، هغه هم بالکل په ایزی اینڈ انډرسټینډیبل مینر کې. په دې ویډیو لیکچر کې به زه تاسو سره شیر کوم پریکټیکل ایگزامپلز او تاسو سره به لایو ډیمونستریشن کیږي د دې ګردو ټولز. په ویډیو کې زه د دې ایکسرسایز فایل هم تاسو سره شیر کوم چې تاسو زما سره یو ځای د دې استعمال وکړئ.